Hello and welcome to another lecture of mathematics. په دې لیکچر کې به موږ type of matrices no types ګورو. types of matrices موږ شاته لیکچرو کې موږ کتلي دي. په دې لیکچر کې به موږ مزید types ګورو د matrices. بل چې کوم یو ټایپ دی د میټریس هغه دی diagonal matrix. diagonal matrix diagonal matrix هغه square matrix دی. square matrix به وی diagonal matrix یو matrix به ال diagonal matrix کې دی شي کله چې هغه square matrix وي. هغه square matrix کوم کې چې ټول elements 0 وي except diagonal elements نه، یعنی په diagonal چې کوم element دي هغه نه علاوه باقی چې څومره به elements دي هغه ټول 0 وي، نو هغه matrix ته به موږ وایو diagonal matrix. example ګورو خو clear بشي. example یو matrix دی matrix A دغه entry دا 1003. موږ څه وایو؟ اولنی شرط چې square matrix پکار دی. diagonal matrix به لازمی ده چې هغه square matrix وي، نو اول به موږ ګورو چې دا square matrix دی او کنه. square matrix ته وی هغه matrix کوم کې چې rows او columns تعداد equal وي. نو په دې کې به اوس موږ ګورو چې دې کې rows او columns equal دي. first row second row یعنی دوه روګانې، first column second column یعنی دوه columns. دې مطلب دا دی چې دا matrix square matrix دی. first condition satisfy شو true شو. اوس به موږ ګورو، اوس موږ مزید څه وایو چې diagonal matrix کوم یو matrix دی. diagonal matrix هغه matrix دی، هغه square matrix کوم کې چې ټول elements 0 وي دا diagonal elements نه علاوه، یعنی په diagonal باندې کې چې کوم elements دي هغه non zero پکار دي او diagonal نه علاوه چې څه به elements دي هغه 0 وي، نو هغه matrix ته هغه square matrix ته به موږ diagonal matrix وایو. first condition موږ وکړو چې دا square matrix دی. اوس به موږ مزید ګورو بل condition. اوس diagonal elements کوم یو دي یا د یو matrix diagonal څه وي؟ matrix diagonal دا وي. دا د دې matrix diagonal دی. اوس موږ ګورو په diagonal باندې کې non zero elements دي او کنه. 1 non zero دی، 3 non zero دی، او diagonal نه علاوه diagonal نه لاندې او diagonal نه د پاسه elements به موږ ګورو چې دا 0 دی او کنه دي. دلته هم 0 دی، دلته هم 0 دی، یعنی چې second condition هم true دی. نو د دې مطلب دا دی چې دا یو diagonal matrix دی. square دی matrix په diagonal باندې non zero element دی او diagonal element نه علاوه ټول elements چې کوم دي هغه 0 دي، نو دې ته به موږ څه وایو؟ diagonal matrix of order 2. دوه rows دوه columns دي، نو دا order 2 والا matrix دی. یو بل example به موږ وګورو. 2 0 0 0 3 0 0 0 -5. ټولو کې اول به اوس موږ څه ګورو diagonal matrix لپاره چې دا matrix square دی که نه دی. first row second row third row درې روګانې دي. first column second column third column درې
کالم دي. کالم او روز تعداد برابر دی نو مطلب دا دی چې دا سکویر میټرکس دی. اوس موږ به ګورو په ډایګنل ایلیمنټس باندې چې کوم ایلیمنټس دي هغه 0 دي او که نان 0 دي. ډایګنل به موږ سره راشي، دا موږ سره ډایګنل راغی. اوس دې کې به موږ ګورو چې ایلیمنټ 0 دي، نان 0 دی، 2 نان 0، 3 نان 0، -5 نان 0، یعنی په ډایګنل باندې ټول نان 0 ایلیمنټ دي. ډایګنل نه علاوه چې څه ایلیمنټس دي هغه ټول 0 دي. ډایګنل نه د پاسه 0، ډایګنل نه د لاندې 0. دا به میټرکس بي موږ سره څه دی؟ ډایګنل میټرکس آف آرډر 3. سمه ده. ډایګنل ایلیمنټ به موږ څنګه معلومو؟ یعنی A11 A22 A33 A44 up to AMN دا چې کوم ایلیمنټس دي دا به ټول په ډایګنل لاین باندې کېږي. نو دا ایلیمنټس به موږ ګورو که چې دا نان 0 وي او دې نه علاوه نو ټول ایلیمنټس 0 وي او میټرکس سکویر وي نو هله به هغې ته موږ ویو ډایګنل میټرکس. په دې میټرکس کې دې ټایپ کې څه قسم مسلې څه شي سمجھ کې نه راغلی نو موږ ته په کمنټس کې ولیکئ. کوشش وکړو چې ستاسو ته دا مزید کلیر کو، آسان کو او تاسو پې پوه شئ. تھینک یو.